دا طریقه ده د چا سره د ملاقات. ما داسې کو چې مسلسل نن سبا موبایل هم دغسې دی. لومبی خو موبایل د شر او د فساد جړه ده. جایز امور د پاره د هغې استعمالول جایز دي، لیکن چې کله سړی جماعت ته راځي هغه ګیټ ته چې رادننه شي نو پکار دا ده چې موبایل بند کړي. کله د سړي ایر شي اهتمام یې کول پکار دي. او بیا چې کله ته چاته ټلیفون کې نو طریقه دا ده چې یو ځل ورته رنګ وکړه، بیا وکړه وقفې سره. که ستا رنګ یې اوچت نه کړو بیا بس که، بلکې په ډومبي ځل باندې چې کله اوچت نه کړي نو ته پوه شې چې سړی به داسې کار کې مصروف وي چې هغه زما فون نشي اوچتولی. انسان سره بشري تقاضې هم لګېدلي دي. کله سړی واړه بول کوي، کله لوی بول کوي، کله اودس کوي. بیا یو مسلمان سره د دې نه زیاتې تقاضې دي. هغه دا چې دی دغه وخت کې جومات کې ناست دی، په مونځ باندې ولاړ دی. کله داسې وي دا نظاره هم نن سبا لیدی شي او دا هم کتی شي. بل ورځ مونږ مونځ کولو په صف کې یو کس ته ټلیفون راتلو په مونځ کې. د مونځ د ابتدا نه تر انتها پورې هغه سړي د هغې نه ګوتې نه اوچتولې. په رنګ د پاسه رنګ د پاسه رنګ، کال د پاسه کال د راتلو مسلسل. دا طریقه ده. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې 3 ځله ته سلام واچو، دې سلام ته سلام استیزان وایي، اجازت اغشتو. که چېرې تا ته چا آواز درکړو چې دننه راشه دننه لاړ شه، او که راووتو سړی نو بیا به دې ملاقات ورسره وشي. او که تا ته زنانه ووایي چې کور کې څوک نشته نو فوراً واپس لاړ شه. او که خاموشي اختیار شوه نو ته پوه شه چې دغه وخت کې زما راتلل مناسب نو ته لاړ شه. که د لرې نه راغلی څه وخت پس بیا راشه. دا بنو تمیم چې ځان ته یې سوی، کله سړی د ډېر تکبر د وجې نه په غیر مهذبو کارونو کې مبتلا شي. په ده کې کبر وي، غرور وي. دی وایي چې زما اواز یې واورېدو بیا څنګه رانوتو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته اوازونه کول د دیوال شاته پلان کې بار روزه. قرآن کریم کې الله پاک فرمایي ولو انهم صبروا حتى ان الذين ينادونك من وراء الحجرات. کوم خلق چې تا را غواړي د حجرو شاته، د دیوال نه بهر، د کوټګۍ شاته، اکثرهم لا یعقلون. د دوی اکثر چې کوم دی نو په دوی کې عقل نشته، دا بې عقله دي. الله فرمایي اکثرهم لا یعقلون، دا بې عقله دي. ولو انهم صبروا حتى تخرج الیهم لکان خیرا لهم. که چېرې دی صبر کړی وی، انتظار یې کړی وی تر دې چې ته وتې وی بهر دی ته، دا دی دپاره بهتر وه. والله غفور رحیم، الله بخونکی مهربان دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم بهر تشریف راوړو. د ماسپښین د مونځ وخت و، دی ورسره ملاو شول. دی ورته ووایي چې موږ سره شعر و شاعرۍ کې مقابله وکړه. په کار خو دا وه چې دی ویلی وی چې صاحب زمونږ قیدیان دي، تاسو څخه هغه موږ ته پرېږده. نه، دی وخت کې فخر مباحات او د غرور مقابله. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې زه د مفاخرې دپاره خدای پیغمبر نیم را لېږلی چې زما نیکه ښه دی، ستا نیکه ښه نه دی، زما قبیله ښه ده، ستا قبیله نه ده ښه، زما خاندان ډېر اعلی او اشرف دی، ستا خاندان داسې نه دی. دې دپاره زه نیم راغلی. قرآن کریم کې الله پاک آیت نازل کړی دی په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې، ان اکرمکم عند الله اتقاکم. په تاسو کې د الله جل شانه په نږدې زیات معزز هغه څوک دی چې څوک زیات تقوادار دی. بېشکه دا د یو لاندې او د نیچ خاندان سره ولې تعلق نه لري. هغه میا مولا، هغه سید چې د هغه خپل اعمال بد دي، الله جل شانه سره د ده هیڅ قدر نشته. د ایمان نه دی محفوظ کړی، دی د اعمالو د فرایضو خیال نه ساتي، دی د ګناه نه ځان نه بچ کوي. دغه سید بس په ورځ د قیامت باندې
په خاندانی شرافت باندې ځان نشي خلاصوله، بلکې الله جل شانه سره په عدالت کې کته ځان ورکول غواړي، هغه صرف او صرف ایمان او اعمال صالحه او تقوا ده، او تقوا دې ټول ته شامل ده. بعض خلک په مسلمانانو کې اوس هم په دې وخت کې په دې غرور کې مبتلا دي چې زما خاندان خره، د خاندان، د قبیله، د کورنۍ، دا خو صرف او صرف د تعارف لپاره دي. وجعلنا لكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، ہم نے تمہیں مختلف خاندانوں میں اور مختلف قبیلوں میں تقسیم کیا، لتعارفوا، تاکہ تم آپس میں ایک دوسرے کو پہچانو، یہ فلاں قبیلے کا آدمی ہے، یہ فلاں قوم کا آدمی ہے، یہ فلاں گاؤں کا آدمی ہے، یہ تو تمہارے تعارف کے لیے ہے، تمہارے اندر معزز وہ ہے جس میں تقوی زیادہ ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وتو فرمایل چې زه دې دپاره الله نه پیغمبر کړی او نه زه د شعر و شاعرۍ دپاره الله پیغمبر کړی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته اشعار هم نه ورتلل، غیر اختیاري طور سره د شعر په وزن باندې کله بیت په خوله جاری شوی دی کني نه. البته په صحابو کې شعراو او شعر حسن دا ناجایز هم نه دی، شعر قبیح دا ناجایز دی. د شعر د جواز او د عدم جواز حکم د هغې په مضمون باندې لګي، مضمون یې خراب وي شعر خراب دی، جایز نه دی، ویلی ټیک نه دی. مضمون او معنا او مفهوم د شعر ټیک نه دی، هغه ناجایز دی، او چې معنا یې سمه ده درسته ده هغه جایز دی. حمد باری تعالی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه، رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله نه وی لیکن په صحابو کې و. نو دې موقع باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دوی ته وفرمایل چې زه زموږ ته د مونځ وخت دی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام د ماسپښین مونځ وکړو، د مونځ نه پس بیا د جومات په صحن کې د خلکو سره کېناستو. نو هغه یو ورته رامخکې شو، اقرا ابن حابس وی چې صاحب زمونږ د دې خطیب د دسه کلام دی هغه واوره. وی چې ټیک ته وایه وره. هغه لګیا شو، هغه خپل مفاخر، خپل پلار نیکه کمالات او د مړانې تذکرې وکړي په خپل الفاظو کې. هغه چپ شو او داغه مطلب دا و چې زمونږ په شان څوک نشته. هغه چپ شو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ثابت ابن قیس ابن شماس رضی الله عنه انصاری صحابي، مونږ اساتذهونه په درس کې اوریدلی دي چې دا صحابي چرته به وي، خو ما کتاب کې نه دي کتلي چې دا صحابي د به 6 غنټې مسلسل تقریر او بیان کولو، په هغې کې به یو لفظ چې یو ځل اغشتی او دوباره به هغه نه اغشتو، یو د عربۍ ژبې وسعت او بل د ثابت ابن قیس رضی الله عنه په کلام باندې قدرت، دا دواړه څیزونه د دې نه معلومیږي. الله جل شانه دته دومره قوت ورکړی په خبرو کې. نو ثابت ابن قیس ابن شماس رضی الله عنه ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې پاسه دې سړي ته جواب ورک. ثابت ابن قیس رضی الله عنه ته لقب ورکړی شو خطیب رسول الله صلی الله علیه وسلم، د الله د رسول خطیب. ثابت ابن قیس هغه الفاظ وی چې په هغې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تعریف او کمالات او د الله جل شانه تعریف، د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مدح او د الله جل شانه نعمتونه چې په کوم صورت کې په دی باندې شوي د هغې تذکره وکړه، او د اسلام چې موږ ته الله جل شانه هدایت را نصیب کو په ناشنا الفاظو کې وکړه. بیا د هغې مشر وی د هغې وفد چې اوس به زمونږ شاعر پاسي او هغه به خپل اشعار وی. نو د هغې شاعر زبرقان پاسېدو او هغه اشعار وی، هغه به جوړ کړي او راوړي به په هغې کې تعریف وکړو د خپلې مړانې تذکره وه. چې کله هغه چپ شو رسول الله صلی الله علیه وسلم حسان ابن ثابت رضی الله عنه ته وی، او حسان ابن ثابت رضی الله عنه ته لقب ورکړی شوی شاعر رسول الله صلی الله علیه وسلم، د رسول الله صلی الله علیه وسلم شاعر. د به اشعار وی، کوم قسم اشعار به وی، یو خو د الله جل شانه تعریف، بل د رسول الله صلی الله علیه وسلم نعت او مدح
او دریم د دشمن او د کافر او د مشرک مذمت او حجبی په خپل الفاظو کې بیانول. یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم د تو فرمایل چې د مکې نه به خطوط راتلل، په هغې کې به د پیغمبر علیه السلام بد په اشعارو کې د کافرو شعراو ویلو. رسول الله صلی الله علیه وسلم به ده ته ووایي چې ته وایي چې یا رسول الله ما پرېږده زه دی ته جواب ورکړو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې تا ته پته شته چې په قریش کې ګورې زم یم، چې ته د قریشو مذمت بیانې نو زم پکې راځم. نو حضرت حسان رضی الله عنه ته الله پاک په اشعارو دومره قدرت ورکړی وی چې یا رسول الله زه به د دوی حج و مذمت بیانوم او تا به ترې داسې وباسم لکه څنګه چې د اخلی شوو اوړو نه زنانه ویښته وباسي، ویښته ترې نه صفا سوتره پاک روځي، دغسې به دې ته وباسم. کان ینافق عن رسول الله صلی الله علیه وسلم، ده به په اشعارو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دفاع کوله. د جنگ یو شعبه دام وه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم به په مسجد نبوي کې منبر نبوي باندې دی کېنولو، ورته به چې په دې منبر کې نه اشعار وایه. بهرحال حضرت حسان ابن ثابت رضی الله عنه د هغې د شاعر ته جواب ورکو، خو هغه به جوړ کړي و راوړي به د فلبدي وي. فلبدي اشعار دی ته وایي چې هغه ساعت جوړی یم او بیانی یم. نو دا غټ کمال دی چې الله پاک چاته ورکړی چې کله د دا اشعار ختم شل نو د هغې وفد هغه مشر اقرا ابن حابس ووي چې ستاسو خطیب زمونږ د خطیب نه وګټل او ستاسو شاعر زمونږ د شاعر نه وګټله. پیغمبر علیه السلام خو داسې څیزونه نه کول، خو هغې راغلي و دې دپاره. بیا د هغې نه پس چې کوم دی نو چې کله پوه شول چې زمونږ خطیب او شاعر خو چا مقابله نه شوه کولی بیا دی، نو هغې مسلمانان شول. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ټول قیدیان هم آزاد کړل، پرېښول، او دې سره سره چې کوم دی نو تحفې تحایف هم ورته ورکړل او په دې شکل کې د مدینې منورې نه دی رخصت شو. بهرحال دا وفد هم په دې شکل کې مدینې منورې ته راغلی. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله واپس رالو دا واقع وشوه، دا کال ختم شو، نهم کال د هجرت هغه شروع شو. د هغې په ابتدا کې یو څو واقعات پیښ شوي. یو خو دا رسول الله صلی الله علیه وسلم بنو المستلق یو قبیلې ته چې دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خرګنۍ هم وه، د دې مشر حارث او د هغه لور حضرت جویری رضی الله عنها د پیغمبر علیه السلام بیبي ده. دې ټولې قبیلې اسلام قبول کړی و. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې چا به اسلام قبول کړو نو فوراً به په هغې اسلامي احکام لاګو کېدل، وی به چې داسې داسې کوئ. مس په وخت کې مس کول، چې کله کال تیر شي زکات ورکول له خپل مال، د هغې زکات د مال او د صدقاتو د وصولیابۍ دپاره به رسول الله صلی الله علیه وسلم مختلفو اطرافو قبایلو ته کسان استول. نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو صحابي هغه دې قبیلې طرف ته واستولو، د هغه نوم دی ولید رضی الله عنه، او دا د عقبه ابن ابي معیط زوی دی چې هغه مشهور تیر شوی په خپله دشمنۍ کې د الله د رسول سره. خدا د الله پاک تقسیم دی چې د مشرک او کافر نه مؤمن مسلمان پیدا کی صحابي، او د مؤمن نه د مسلمان نه کله کافر پیدا شي، علیاذ بالله. قرآن کریم کې الله پاک فرمایي چې الله جل شانه د مړي نه ژوندی پیدا کوي او د ژوندي نه مړی پیدا کوي. مفسرینو د هغې یو تفسیر دام کړی چې د کافر نه مؤمن پیدا شو، د مؤمن نه کافر. حضرت نوح علیه السلام د الله پیغمبر او د هغه نه زوی پیدا شو، زوی نافرمانو، د قوم سره په سیلاب کې په سمندر کې هغه هم هلاک شو. دا ولید ابن عقبه رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې ته لاړ شه او د بنو مستلق نه صدقات وصول کړه. دی لاړو، دی چې کله هغه قبیلې ته نږدې کېدو نو د ده د قبیلې او د بنو مستلق د قبیلې د جاهلیت د زمانې راسې په خپله کې دشمنۍ را روانې. اوس خو مسلمانان شوي، بنو مستلق هم مسلمان دي، دی مسلمان دی، خو د ده په زړه کې به هغه خبرې اوړې دي راوړې دي
کله چې دی نږدې شو د هغې علاقې ته نو هغه خلک د رسول الله صلی الله علیه وسلم د استازي په انتظار کې او د هغه په قدر او احترام کې او د هغه د درناوي او د عزت لپاره د خپل آبادۍ نه بهر راوتي دي او په 2 قطارونو کې ولاړ دي او وسله ورسره ده او د هغه زمانې وسله څه وه نیزې وې شلونه دا یې اوچت نیولي دي او تورې چې کوم دی نو په غاړه دي د چې لرې نه وکتل چې دا خلک خو وسلو سره ولاړ دی د په زړه کې دا وسوسه راغله دا اندېښنه راغله چې اسیني دا خلک زما په قتل پسې راوتي حالانکه هغې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د قاصد د احترام او د عزت او د قبایلو هغه زمانه کې چې د ملمه احترام او عزت به کولو نو په دې شکل به کولو د وسلې سره به راووت د ده په زړه کې دا خیال راغلی چې دی زما قتل ارادې پسې راوتي دي نو دی د هغه ځای نه واپس شو مدینې منورې ته یې ځان راورسولو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تپوس وکړو چې صدقات او ته خو ډېر زر راغلې څنګه وی چې یا رسول الله هغه خلک زما په قتل پسې راوتي ما ترې نه ځان بچ کو زه رالم نبي کریم صلی الله علیه وسلم رنګ مبارک متغیر شو په قهر شو چې دې خلکو اسلام قبول کړی دی بیا دی چې نه ورکوي د دې مطلب خو همدغه دی چې د اسلام نه برګذشته شوي دي رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت خالد بن ولید رضی الله عنه راوغوستو هغه ته وی چې ځان سره لښکر واخله بنو مستلق ته لاړ شه په هغې باندې حمله وکړه خو خیال کو اول د دې خبرې تحقیق وکړه دا خبر چې ما ته را رسېدلی دی دا څنګه دی دا رښتیا دی او که نه رسول الله صلی الله علیه وسلم به یک طرفه فیصله نه کوله د چا په وینا مدعی دا څو واره دا مسله بیان شوې ده چې یو کس راشي هغه تا ته خبر راړي او ته د هغه په خبره باندې دومره تأثر قبول کې چې د هغې په جواب کې تا نه ناروا او حرام کار وشي تر دې پورې موږ لیدلي دي په دې خپلو علاقو کې چې بېګناه قتلونه شوي دي خبر راغلی دی غلط بیا د بل له لاسه فریق د لاسه قتل شوی دی بېګناه مسلمان قتل شو د هغه وینې توی شو بیا چې خبره تحقیق ته رسېده نو شاته څه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم امت ته دا تعلیم خولی چې بغیر تحقیق نه به فیصله نه کوي بغیر تحقیق دغه ځای کې الله پاک فرمایي دی آیت پسې یا ایها الذین آمنو اے مؤمنانو ان جاءکم فاسق بنبأ که چېرې تاسو څخه یو فاسق راشي او هغه یو خبر راوړي بنبأ نبأ تنکیر دی منکر دی داسې خبر یو خو عام خبرې وي هغه جدا شي داسې خبر چې په هغې باندې یو نتیجه مرتب کېږي خو یا بده فتبینو د هغې تحقیق کوئ شاته تحقیق کوئ هغه سپړئ چې واقع درسته ده او که نه دا خبر ټیک دی ان تصیبو قوما بجهاله اسینی چې تاسو په ناپوهۍ سره چاته نقصان ورسوئ ان تصیبم قوما بجهاله صفا وینا د الله کلام کوي زمونږ سره په کورونو کې په جوماتونو کې پروت دی لیکن مونږ پې ځان نه پوهیو فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین او بیا چې تاسو نه کوم بد شوي دي زیاتې شوی دی په هغې باندې خپېمانه بیا نادم شئ رستو بیا خپېمان ته خو د ورخه تېرې اوبه خو بیا هم نه جاروزي هغه کار نه کېږي د هغې تلافي نه کېږي نو تحقیق کول پکار دي زما عزتمندو چې کله یو سړی تا ته د چا نه خبر راوړي چې فلان کتاب پسې دا وي قطعا چې په هغې باندې جوابي کاروایونه کې تر څو پورې چې تحقیق نه کړې خپله لاړ شه ورته تا داسې ویلي بل چاته ووایه که خپله نشي لیدلی بل په ذریعه باندې که هغه مالي معامله وي که هغه کنځلې وي که هغه بل یو شی وي که هغه بل یو شی وي هر یو څیز دویم دا چې قاضي او عدالت کچرو کې فیصله بغیر د مدعی د احضار نه دا قطعا نه ده روا عدالت کې قاضي فیصله کوي مدعی لاړو زما فلان کې پورې دومره دي مدعی نه دی راوستی شوی فیصله نشي کېدی که دا ښځه خاوند دي که دا دوه ګاونډیان دي که دا د خلي خلک دی که دا مالي معامله ده که دا د ځمکې ده که دا د نکاح ده که دا هر یو شی چې په هغې کې فیصله چې کله کوي یو مسله استفتاء فتوا ورکول فتوا کې یک طرفه کاروایی کېدی شي دا مسله داسې ده د دې حل څه دی
د دې جواب دا دی. او چې کله دغه مفتی صاحب فیصله کوي، ججمنټ کوي، او دی چا مقرر کو چې ته زمونږ په منځ کې فیصلې دی به فیصله اله کوي چې مدعي مدعی دواړه حاضر شي، د دواړو خبرې واوري، ثبوت ته ورسي، یا د عدالت ته لاړ شي، تر هغې پورې به نه کي. زنانه د خاوند خلاف سوی، خاوند د ښځې خلاف سوی، اله به فیصله کېږي تر څو پورې د فریق ثاني کلام نه اورېدلی شوی. رسول الله صلی الله علیه وسلم به دغسې کول. پیغمبر علیه الصلاة والسلام حضرت خالد ابن ولید رضی الله عنه ته وفرمایل چې دو کلاړ شو تحقیق د دې خبرې وکړو، که چېرې دا رښتیا وي نو حمله پرې وکړه، ځکه چې دا خلک مرتد شوي دي، اسلام نه واوړېدل، برګشته شو. حضرت خالد ابن ولید رضی الله عنه لاړو. په لاره کې حضرت خالد ابن ولید سریه د دې طرف نه تلل، هلته نه بنو مستلق چې ورځ تېره شوه، په سبا باندې هغوی را روان شول چې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته نیټه خولی وه چې زما سړی به درځي، هغه ته به صدقات ورکوئ. د پیغمبر علیه السلام کس خو رانلو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم سړی رانلو، د هلته نه را روان شول مدینې ته. په دې اراده را روان شول چې موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړو چې یا رسول الله تاسو زموږ نه خفه شوئ یو که څه. دې نه معلومه شو چې کله انسان وعده وکړي هغه به سرته رسوي. وعده دا سرته رسول دا د مؤمن صفات دي، بل کس به ستا انتظار کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند کې چېرته داسې څوک نشي خولی چې چا سره یې واده کړي د هغې خلاف کړي. یو ځل د جاهلیت په زمانه کې چې کله نبوت نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته نانو ملاو شوی د مخکې نه پاکو، یو کس سره واده کړي و، هغه ورته وایي چې ته دلته ودرېږه زه راځم. 3 ورځې مبارک ولاړو په هغه ځای، 3 ورځې ولاړو. هغه کس چې رالو چې ته هغسې ولاړې وې چې او تا ما ته ووایي چې زه راځم، نو زه ولاړم انتظار کوم. وعده سرته رسول دا د مؤمن صفات دي. وعده کول او د هغې خلاف ورزي کول دا د منافق صفات دي. حدیث مبارک نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمائیں آیت المنافق 3: اذا حدث کذب و اذا وعد اخلف و اذا اؤتمن خان. نور حدیثو کې نورم ذکر کړي دي. حدیث مبارک کې 3 صفات ذکر کړي چې د منافق دا 3 نښې دي چې کله د خبره کوي نو دروغ وایي، او چې کله واده وکړي نو خیانت کوي، خلاف کوي، او چې کله څوک په دې اعتبار وکړي او سره امانت کړي نو په هغې کې خیانت کوي. خبره یې ورته وکړه چې دا چاته مه کړو، خبره یې افشا کړي، مال یې ورسره کېښو، هغه مال هغه ځان ته کړي، بیا باندې منکر شي. حضرت خالد ابن ولید رضی الله عنه د دې طرف نه لاړو، هلته نه غزوه بنو مستلق مشران را روان شول چې موږ رسول الله صلی الله علیه وسلم خفه دی که څه وجه ده، او د الله د رسول ناراستیا او خفه کېدل دا خو لوی خسران دی، هلاکت دی، برباهي ده. دا دواړه تپې په لاره کې یوځای شوې. بنو مستلق مشران هغوی تپوس کوي خالد ابن ولید ته وایي چې تاسو چېرته ځئ چې که په چا باندې حمله کولو چې موږ هم د سره شو. خالد ابن ولید رضی الله عنه ورته وفرمایل چې تاسو پسې درغلي، تاسو پسې راغلي. هغوی ورته ویل خیر خو داسې چل وی چې تاسو ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم کس راغلی و صدقاتو وصولولو دپاره، او تاسو د هغه په قتل پسې راوتي وئ. هغوی وی موږ خو خبر نه، موږ ته خو پته نشته، موږ خو سړی لیدلی نه دی، موږ په انتظار ولاړو، ورځ مه تېره که څوک رانرل. وی ښه دا دواړه تپې مدینې منورې ته رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه لاړې. خبره سپینه شوه، تر منځه یې سم هغه ګمانو هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابي و، لیکن دا هر څه شوي دي د پیغمبر علیه السلام په حیات کې چې موږ ته پته ولګي. دلته الله جل شانه فرمایي یا ایها الذین آمنوا ان جاءکم فاسق. حضرات مفسرین وایي چې دلته لفظ د فاسق استعمال شوی دی. فاسق په اصطلاح کې هغه کس ته ویلی کېږي چې هغه د کبیره ګناهونو مرتکب وي، لیکن د قرآن کریم په اصطلاح کې فاسق په دې معنا همیشه نه استعمالیږي. دغسې د قرآن کریم په اصطلاح کې، ځکه د قرآن ترجمه به د ځان نه چاته نه کې، د قرآن کریم ترجمه کوونکې هغه پروفیسر لکچرر قطعا نشي جوړېدی چې چا نه قرآن پاک په ترجمه نه ویلي. په ډکشنرۍ سره، په لغاتو سره د قرآن کریم تفسیر او بیان او ترجمه او معنا او مفهوم نه په خپله په ذهن کې کینولی شي، نه بل چاته ویلی شي. دې ته نقل در نقل د علوم نقلیه دي.
رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د کوم تفسیر معنا څنګه بیان کړی دا هغه صحابه او تابعین ته هغه څه به خې په احکامو کې. بعض آیات داسې دي چې هغه د عبرت لپاره دي او د سبق غشتو لپاره دي. دا غیر معنا واضحه ده. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب. د اسمانونو په پیدایش کې، د ځمکو په پیدایش کې، د شپې او د ورځې په جوړېدو تلو راتلو کې د الله جل شانو د قدرت نښې دي. د دې په لغت هم سړی پوهېږي. لیکن چې کوم آیات د هغې تعلق د یو حکم سره دي، احکام سره فقهي، یا هغه د قرآن کریم خاص اصطلاحات دي، کله یو ځای کې د هغې یو معنا ده، بل ځای کې بله معنا ده. امام بخاري رحمه الله په خپل کتاب کې دې طرف ته اشاره کړې د کتاب الایمان کې، بابن کفر دون کفر، ظلم دون ظلم، دغه رنګ فسق دون فسق، نفاق دون نفاق. یو کفر او بل کفر کې فرق وي. یو کفر مطلق کې د انکار په معنا راځي، بل کفر اصطلاحي په معنا راځي. نو یو فاسق هغه ته ویلی کېږي چې هغه د ګناه کبیره مرتکب شوی وي. یو فسق د قرآن کریم په اصطلاح کې دې ته هم ویلی کېږي لغت سره چې یو کس نه داسې کارو شو چې د پیغمبر گفت او وینا او ارشاد هغسې نو، اگر که په هره طریقه شي، په دې کې د خپل قصد اراده نه بلکې وهم دی، توهمات دي، وساوس دي، هغه دي پکې. دا په هغه معنا نه دی کوم چې د فاسق په معنا استعمالي. لیکن قرآن کریم خدا الله کلام دی. کتاب داسې دی چې هغه د یو کس دپاره نه دی، د یو قوم دپاره نه دی. په هغې کې د یو واقع په باره کې د آیات نازلېدل د خاص واقع سره تعلق نه لري الا ماشاء الله، هغه عام دي ټول امت دپاره. نو قرآن کریم لفظ داسې استعمالی چې هغې کې عبرت وي، درس وي. مطلب دا که چېرې تا څخه یو سړی ستا د چا سره د جنګولو لپاره، د هغه د قتلولو لپاره، د دوو خاندانونو په منځ کې د تفرقې راوستو لپاره، دښمنۍ پیدا کولو لپاره یو خبر راوړي، دا سړی ګورې فاسق دی، دا د الله د طاعت نه خارج دی. د دې سړي په خبرو باندې اعتبار مه کوو. دې نه معلومه دا ستا خیرخواه نه دی، دا ستا دشمن دی، دا د شیطان ملګری دی، د ده سره ملګرتیا مه کوو. حکم د قرآن پاک عام وي. بهرحال نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته خبره واضح شو، بیا هغې نه صدقات وصول شوي. نو دا هم په ابتدا کې د 9 هجري چې کله شروع شوه، د هغې په ابتدا کې دا واقع هم شوي. یو خبر رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د سفر په میاشت کې رالو. پیغمبر علیه الصلاة وسلام ته اطلاع راله چې صحابه راغلي دي جدې ته، د حبشې نه راپورې شوي دي، جدې ته راغلي دي او حمله کول غواړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو صحابي په امارت کې چې د هغه نوم دی علقمه ابن مجزز مدلجي، او دا د هغه مشهور قایف چې علما او طلبا پوهي دي، د هغه زوی دی مجزز مدلجي، دا مشهور قایف او قیافه شناس په مکه کې. ده به د خپو د نښو نه او د آثارو نه پټې خبرې معلومولې. علم غیب باندې نه پوهېدو، خو تجربه ده. نن سبا دا فن هم شته، او هغه زمانه کې به الله جل شانو خداداد صلاحیت چاته ورکو، د نښو نښانو نه به معلومول چې دا پل دی، دا د سړي دی، دا د ښځې دی، دا سړی د فلانقي قبیلې دی او د فلانکی دی. کله کله به هغه سړي ته ورسېدو، د خپې د پل نه به معلوموله چې دا فلانکی دی، د ګوتو نه به معلوموله چې دا پلار او زوی دی. نو د ده زوی علقمه ابن مجزز رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم واستولو هغه حبشو پسې چې لاړ شئ د دې خبر واخلئ. چې کله هغه خلک پوه شو هغوی را دننه شوي جزیرة العرب ته، چې نن سبا ورته جده وایي، د دې اصل نوم جده دی، جده. هلته راپورې وتي وو، خو چې کله صحابه کرام او مسلمانانو لښکر باره کې پوه شول، نو هغوی په سمندر ورودانګل او یو جزیره کې پټ شول، دننه یو ټاپو. دا علقمه ابن مجزز حکم وکړو چې بس ته خطره ختمه شوه، واپس را روان شو. بدې کې یو بل ناشنا واقع وشو. بعضې حضرات دا تقریبا 300 کسانو، بعضې حضرات ووی چې بس ته کار ختم شو، نو دی لغونې تندي وکړه خپل علاقې ته مدینې ته تلو کې. د لښکر انتظار یې ونه کو، مخکې روان شول.
امیر دی ته حکم وکړو. بعضې وایي دا امیر القمو او بعضې وایي عبدالله ابن حذافه السهمي رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابي چې هغه سفیر د پیغمبر علیه الصلاة والسلام خطوط مبارک به بادشاهانو ته وړل، کسرا ته خط ده وړی و. بعضې وایي چې هغه دې کسانو ته امیر امر وکړو چې واپس شي، تاسو د امیر د حکم نه بغیر روان شوي، تیزی موکا، د امیر اطاعت ضروری دی. به خلکو ته امر وکړو چې لرګي راغونډ کړي، لرګي راغونډ کړل، به اور بل کو، او دغه کسانو چې چا تیزی کړي وه دی ته یې وې چې دې اور ته ودانګئ. په هغې کې بعضې کسان داسې وو چې هغه یې اراده وکړه اور ته یې دانګل. او دا ولې؟ ځکه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشادات او تعلیمات هغه یې اورېدلي وو چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې د امیر به اطاعت کوئ. اگر که په تاسو باندې یو تور حبشي مسلط شي چې هغه د ونې نم ټیټ وي، بدن نم کمزور وي، د رنګ نم تور وي، خو امیر وي، د هغه به اطاعت کوو. او امیر اطاعت، امیر فاسق فاجر نی، د امیر انتخاب هم په هغه اصولو باندې کیږي چې کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم. هغه امیر به د علمي لحاظ سره او امانتدارۍ په لحاظ سره په ټولو کې اعلی، ځکه به هغه امیر جوړ شوی. بیا د هغه اطاعت فرض دی په مامورینو باندې. نو ده ورته ووایي چې زه امیر یم، تاسو زما نه بغیر څنګه لاړئ، دې اور ته ودانګئ. بعضې کسانو په اور کې دانګلو ته اراده وکړه، بعضې توقف اختیار کړو چې اور په باره کې خو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لا تعذبوا بعذاب الله، د الله عذاب چاته مه ورکوئ. او د الله عذاب دا دی چې په اور سوځول، نو چې دشمن هم وجنې نو په اور یې مه سوځو. نو هغوی وروسته شول. نو چې کومو کسانو دانګل، نو ده ورته ووایي چې بس وروستو شئ، تاسو مه دانګئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې کله دا اطلاع لاړه، کارګزاري به نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته بیانېده. دا واقع هم بیان شوه چې بعضې کسانو داسې وکړل، بیا ورته امیر داسې ووی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل لا طاعة لمخلوق فی معصیة الخالق. د امیر اطاعت واجب دی، لیکن چې کله امیر د خدای په مخالفت کې څه حکم صادروي، نو بیا به د هغه اطاعت نه کوي. دوه خبرې معلومې شو، یو طرف ته اطاعت د امیر، بلکې چرې امیر د الله او د الله د رسول د قانون، د دین اسلام خلاف، د قانون د الله خلاف، د شریعت محمدیه خلاف، صفا خلاف فیصله وکړه چې دا کار وکړي، د هغه په دې کې ملګرتیا نه کړي. په دنیا کې په مخلوق کې د الله جل شأنه نه پس او د الله د رسول نه رستو چې د چا اطاعت په بنده باندې لازم دی، هغه د هغه مور او پلار دي. د مور او پلار اطاعت وکړي. الله جل شأنه د خپل اطاعت سره تړلی دی، او سره د دې که چېرې مور او پلار هم د معصیت او د ګناه او د قتل حکم کوي، دا به یې نه مني. پلار د چا سره جګړه وکړه، هغه سړي ورته وکړي کنځلې، او تا ته وایي چې فلانکي ډنګړي ته زما نه پیدا یې، او د هغه سړي خبر نه اورېدو که لاړ شه ورپسې. په دې علاقو کې داسې کېږي. اوس دا زوی وایي چې دا خو مې پلار دی، که نه ځم نو پلار مې د هغه به خبره منل پکار دي. بل طرف ته د ننګ او د شرم هم چې کوم دی روان شي، او هلته د هغه نه ناجایز کار، حرام، ظلم، زیاتې، قتل، دا کار وشي. دغه وخت کې به د پلار اطاعت نه کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابي دی، حضرت سعد رضی الله عنه، دی مسلمان شو. مور په حالت د شرک کې وه، لا کافره وه. حضرت سعد رضی الله عنه ته دا مور وی چې دا نوې دین ته اختیار کړی دی بچی، دا پرې د خپل دین ته راوړه واپس. حضرت سعد ورته وایي چې نه مورې، زه خو بیا واپس نه راوړم. مورې پوه شوه چې دی خو زما خبره نه مني. د مور ورسره ډېره زیاته مینه وه، او د ده د مور سره ډېره زیاته مینه وه، او سره د هغې اطاعت هم لازم دی. نو مور ورته وایي چې ګوره که چېرې ته واپس خپل دین ته نه راوړې، نو زه به څه خورم څکم نه، د لوږې تندې نه به مړه شم، او زه به سوري ته نه کښېنم، نور ته به کښېنم. په ځان باندې ظلم شروع کړو، نو خوراک څښاک یې نه کول. نو روایاتو کې راځي چې کله به
په دې باندې وخت ډیر تیر شو، څه به خوړلي څکلي نو شجر وفاها، بیا به ورته خوله وازه کا، په هغې کې به ورته په زور څه شی چول چې مړه نه شي. دومره ضد په مخه اغشتي وه. او نور ته به ناسته وه چې کله به کور کې څوک نو، انسان دی، تقاضي دي، څوک به بهر ووتل، حضرت سعد به کور کې نو بیا به د انور ته ناسته وه چې برارو نو زر به یې راوچته کا، نو سوري باندې به کښېنو. دی پوه شو چې دا مور خو مې زه د غشتې د منې کېږي نه، نو ورته وایي چې مورې که ستا په بدن کې د هر ویښته د لاندې یو روح وي او ته مړه کېږي او ژوندی کېږي، مړه کېږي او ژوندی کېږي، نو 2 کارونه به زه نه پرېږدم. یو ستا خدمت به کوم، خدمت به دې کوم، ستا د بچکولو به کوشش کوم، ضایع کوم به دې نه. دویم دا ده چې خبره دې کله نه منم، دا ستا دین ته نه واپس کوي. دا 2 خبرې واضح تعلیمات. یو دا چې د مور او د پلار په معصیت کې قطعا خبره منل نه دي پکار، دا غي د الله او د الله د رسول به مني. دویم دا چې د کافر او مور او پلار چې کافر وي دا هغه به هم خدمت کې، هغه ته به هم تکلیف نه رسي. زمونږ په علاقه کې مور او پلار مسلمانان دي، ټیک ده، هغه به دین نیز ده، پتا به دینی تعلیم نه کړي، لیکن ستا پلار دی، ستا مور ده، تا باندې د هغوی خدمت هغه هماغه شان واجب دی چې ته به یې کوې. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو صحابي ووي، حضرت اسماء رضی الله عنها، یا رسول الله مور مې راغلی ده وهي مشرکه، او دا مشرکه ده، زه د هغې اکرام کولی شم او که نه، او هغې ته څه ورکولی شم که نه؟ ورته ویل چې او د هغې خدمت وکړه، اکرام یې وکړه، ځکه چې مېلمنه ده او چې څه وس دې کېږي نو هغه ورته ورم که. دا خدمات دي، یو مداهنت دی او یو خاطر مدارت دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم روټۍ په کافر خرولی ده، رحم او ترس په کافر باندې هم کړی دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مېلمستیا د کافر هم کړې ده، لیکن د کافر سره تعلق، دوستی، مودت، محبت دا څیزونه نه دي ساتلي. یو کتاب ما کتو رسول الله صلی الله دې حد پوری کړي دي، تاسو اندازه ولګوئ. یو مشرک مېلمه شو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته بستره واچوله، په هغې باندې کافر سملاستو، شپه یې تېره کړه، د هغه نه ډکې موتیازې تلې وې د شپې. کافر او مشرکو د دیهات خلک او څوک څنګه او څوک څنګه چې څنګه پاسېدلی دی، د ننګ او د شرمه چې کوم دی نو بهر تللی دی، وتی دی، خپله لارې نیولي دی او دا بستره یې دغسې پرېښي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې سبا شو چې دی آرام وکړي، بیا به سبا لاړ شم. چې سبا راغلو په خپل وخت ویې کتل، بستره په دې حالت وه، سړی نشته، د هغه نه څه شی پاتې شوی و. هغې پسې هغه کافر بیا رالو واپس، چې وی کتن رسول الله صلی الله علیه وسلم لګیا دی. دې موقع کې د هغې کافر نه مخکې د پیغمبر علیه السلام یو صحابي م رالو، وی چې یا رسول الله، پیغمبر علیه السلام لګیا دی، هغه ګندګي پاکوي د هغې بسترې نه. صحابي ورته وی چې یا رسول الله ما ته یې پرېږده، وی چې نه، مېلمه زما مېلمه او د مېلمه اکرام واجب دی. من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلیکرم ضیفه، څوک چې په الله باندې په ورځ د آخر باندې ایمان راړي، دی به د مېلمه اکرام کوي. دا صفات رو د مسلمانانو نه اوځي، دا صفات د مسلمانانو. مونږ دا وایو د روټۍ په وخت کې چې څوک راشي مېلمه ته د روټۍ بندوبست نه کوو، ځکه چې مخکې نه به د اطلاع راکړي وه چې ما غم کړی. د الله رسول مونږ ته د تکلفاتو تعلیم نه دی ښولی چې ته په روټۍ کې ستا وس نی نو ته چرګ حلال کا او چیلې حلال کا او ګډ حلال کا، نه، چې څه حاضر وي مېلمه ته هغه راړه، هغه سات. من کان یؤمن بالله والیوم الاخر فلیکرم ضیفه. ها، تا دعوت هغه ته 3 ورځې مخکې کړی دی چې په فلانکي ورځ باندې به زما سره روټۍ خوري، بیا په هغې کې چې د څه خوښوي هغه وکړه. هغې ته هم تکلف نه وي، هغې ته محبب وي. تحبب د محبت په بنیاد باندې سړی هغه کوي، خوند ورکوي دته. تکلف دې ته وایي چې په ځان بوج محسوسې او د هغې د وجې نه اصل کار هم تا نه پاتې شي. بعضې سړی مزد ځکه نه کوي چې وایي دا کپړې مې مصري خانه کې کار کوم
او دا په تیلو باندې ګنده دي نو ځکه مز نه کوم. چې پاکې کپړې اچوم نو اله بیا مز کوم. ته خو په هر قسم کپړو کې نو کپړې چې تر څو پورې نجس نی نو په هغې کې مز کېږي. چې پاکې وي په خاورو کې ککړې دي خو دي پاکې مز پکې کېږي. تا سره بله جوړه نشته دی مز وخت در باندې راوړ نو فور نه کوه. اصل کار پرېښول نه دي پکار. بعض سړی په چتي پسې باز پرېږدي نو باز د لکونو روپیو چتې د یوې پیسې هم نه نو باز ته نه لاړ شي ورک شي. بهرحال نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا تعلیم دی. یو موقع باندې پیغمبر علیه السلام څخه یو کافر رالو مېلمه شو. د خوراک څښاک انتظام به کولو قیدیانو ته به ورکولو. الحمدلله موږ په افغانستان کې ولیدل چې د هغې اثرات هم په دشمن باندې څه مرتب شول واقعات اورېدلی کېږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه مېلمه رالو کافر ورته وی چې دته پی راړئ. دغه وخت کې خوراکونه ډیر نو کجوري وي اوبه وي پی. پیغمبر علیه السلام امر وکړو یو بیزه ولشلې شوه د هغې پی راړل. هغه کافر ته یې ورکړل ورته وی چې کار دې وشو وی نه. بیا د بلې بیزې پی ولشل بیا ورته کار دې وشو وی نه لا وږیم. بیا درېیمه بیا څلورمه بیا پنځمه بیا شپږمه بیا اومه د اوو بیزو پی وسکل. اوس مې ګزاره وشو بس دی. بیا شپه تېره شوه چې سبا شو نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ښکلي اخلاقو نه هغه کافر متاثر شو او مسلمان شو. چې مسلمان شو نو پیغمبر علیه السلام په سبا غدا د سبا خوراک چې و په هغې کې امر وکړو چې بیا ورته پی راړئ. چې پی راړل نو ورته وی نور ورته راړئ نور نه بس د یوې بیزې پیو باندې ګزاره وشو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم دې موقع باندې وفرمایل المؤمن یأکل فی معن واحد والکافر یأکل فی 7 امعاء. مؤمن سړی په یو کلمه کې خوراک کوي او کافر چې کوم دی نو دا په اوو کلمو کې خوراک کوي. یعنی اوو برخې د مسلمان نه سیوا خوراک کوي. نو ډیر خوراک کول د مسلمان او د مؤمن صفت نه دی. خوراک کم کول پکار دی. کار ډیر کور پکار دی د الله بندگی. زمونږ په علماو کې مولانا محمد قاسم نانوتي رحمه الله هغه د دارالعلوم دیوبند بانی تیر شوی دی. هغه ته یو ځل مسلمانان رال وی چې صاحب فلانکي ځای کې یو هندو دی هغه وی زه مسلمانانو سره مقابله کوم. آریا سماج د هغې مذهب وی چې هغه وی زمونږ مذهب حق دی او د اسلام باطل دی الیاذ بالله. د هغه دومره چالاک دی چې هغه سره مناظرې ته څوک تیاریږي نه. ده ورته وفرمایل مولانا قاسم نانوتي رحمه الله چې څوک وګورئ ما پرېږدئ په حرام باندې زه دا کارونه نشم کولی. ورته وی چې نه د اسلام او د کفر مسله ده څوک تیاریږي نه مناظرې ته. او که چېرې هغه دا شی واوري نو هندو به وایي کافر به وایي چې مسلمانان دین کمزوری دی ځکه خو موږ سره څوک رانلل. مجبورا تیار شو مولانا محمد قاسم نانوتي رحمه الله. دا مباحثه چاپ شوي د کتاب په شکل کې میلاویږي مباحثه شاهجهانپور. نو هلته مولانا قاسم نانوتي رحمه الله لاړو ورسره خدام او شاګردان هم لاړل. هلته یو ځای کې میلمه شو او بیا د هغې هندو سره د وخت د تاریخ طی کولو دپاره د وخت کسان واستول شاګردان. وی چې دو کې لاړ شي هغه ته ووایي چې کوم ځای کې به مناظره کوو او څه وخت به کوو. دې وخت اغشتو دپاره لاړل. چې کله دوی لاړل نو هغه ځای ته ورسېدل. یو کوټه وه کمره وه هلته کې هغه پنډت دننه ناست و. دوی ته یې ویې چې دننه د تلو اجازت فی الحال نشته دی. بهر ودرېږئ صاحب وزګار نه دی چې وزګار شي نو بیا به لاړ شي. دی وایي موږ بهر ولاړو موږ وکتل چې ډکې ډکې مجمعې پتنوسونه د خوراک نه دننه ځي او موږ ووایو چې دا ګڼ کسان دي دننه چې بیا څه وخت تېر شو نو بیا هغه خالي واپس راووتل یو لوښي کې څه نو موږ ووایو چې دا ډېر کسان دي. بیا موږ ته ووایي چې دننه لاړ شي. چې دننه لاړو چې مو وکتل یوازې هغه پنډت ناست دی د هندوانو مشر او دا ټول خوراک هغه خوړلی و. موږ په دیوالونو کې ګیر چاپېر وکتل چېرته مورۍ وي یا سوړه وي دروازه وي کړکۍ وي په هغې به بهر وتی. بله دروازه نه وه همدغه وه. دې سره خو موږ ولاړو په دې څوک نور وتي. موږ وی هغه سره وخت او تاریخ ځای دا هر څه طی کړل. بیا بهر راوتل نو دی یو بل ته وایي چې زمونږ صاحب چې کوم دی نو که هغه په علم کې د سره مناظره کوي نو موږ ته پته ده چې هغه ګټلې ده
خو که دی ورته وایي چې په خوراک کې کوو نو بیا خو هغه بایللي ده ځکه چې هغه د بدن هم کمزوری دی خوراک هم کم کوي یو ټوکړه روټۍ وخوري او دا خو څرګند بیداد دی یو کس پکې ډېر خفه و د مولانا قاسم نانوتي رحمه الله د مخ د آثارو نه اندازه ولګوله ویې څه چل دی ده ورته ووایي وایي چې صاحب داسې ده که په علم کې مناظره د سره وکړه موږ ته یقین دی په الله جل شانه باندې چې انشاءالله ته به ګټې او که په خوراک کې وکړه نو ستا بیداد خو واضح دی صفا ښکاره دی مولانا قاسم نانوتي رحمه الله یو جواب ورکړو یو الزامي جواب یو تحقیقي یو خو ته فرمایي الزامي جواب دا و چې هر یو مناظره خو به زه نه کوم څه به تاسو هم کوئ که نه د خوراک دا مناظره تاسو کوئ یو کس وګورئ هغه سره کښېنوئ چې خوراک ډېر کوي بیا یې ورته وفرمایل چې مناظره کېږي په کمال کې او ډېر خوراک کول دا کمال نه دی دا جهل دی او جهل کمال نه دی دا نقص دی علم کمال دی په کمالاتو کې مناظرې کېږي علم کې مناظره کېږي تفقه کې مناظره کېږي قرآن دانۍ کې مناظره کېږي حدیث دانۍ کې مناظره کېږي او په آواز کې مناظره کېږي په خطاطۍ کې مناظره کېږي په شاعرۍ کې مناظره کېږي دا کمالات دي او ډېر خوراک کول دا خو جهل دی ځکه چې دا حیواناتو ته خدای ډېر ورکړی خوراک هغوی ډېر کوي بیا ورته وفرمایل که چېرې علم کې مناظره کوي نو بیا به ورسره زه کوم او که چېرې دی وایي چې خوراک کې کوو نو موږ به خپله میخه راولو هغه مخامخ ودرو نو یو به ده ته غورځو یو میخې ته چې چا ډېره وخوړه هغه به ډېره خوري بیا به هر حال عرض مې دا کولو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې ښکلي اخلاقو نه چې د کافر خاطر مدارت یې کړی دی خاطر مدارت یې کړی دی او رحم دی دا د انسان چې کله یو مظلوم سړی وویني په هغه باندې ورحمي لیکن دوستی موالات تعلقات او رشته دا څیزونه د کافر سره ټول حرام دي الله پاک دې موږ د ښو خبرو د عمل توفیق راکړي